جرا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه می خو حاضری کړی خدارته وچ دو سپور روم ده بس مو مشرور لوشي ودا ماشاءالله تل سکول بعد ماشاءالله ماشاءالله به بیره هم بیا به خیر ان شاء الله دینه شي شپور روم ان شاء الله ان شاء الله بس نور فلم سپور ته می دوه اورو نو ما دی ولا حضرت علي حضرت علي ډونو خل او انګلند انګلند د خپل کال کې شش ګرم وی خو کس طریقہ نه ورته وشه ایک نمبر پروگرام شروع ده بس نری غوشه ده هغه دم پوخ لګره هغه دم پوخ ته دو نری غوشه ده بس څه کوم کړم او ورځې پروگرام شروع ده نری مساله ده دیک پکې ده دوار سړي په ګوډه کوټه يم او دوه والو کوم چینل سبسکرایب کا ها سره ګډو څه شته کنه نیته شي ته نه مانه چینل نو رحمت علي څه څه خو ویلې را وړه دیتلې شم لګه ها زه زیبره مو چینل سبسکرایب کړو کنه نو ویډیو په کوي وارس لیک لایک مای کنه ولا ډیر هغه دي کنه اوس شوې در شو مجيب دا شو د مادي چې مانه ها زه صحیح ده محمد صحیح دا پرم وره زافر کدا پرم کومې ټول ده زافر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دو جڑون خلو پر روم کڑے دے زتو خان راغلی السلام علیکم سجدا آزاد علی کوئی شرمی جی جڑو پر روم دے خدا تا پوچھنے کچھ اچھا اچھا پر روم دا قضیہ ہے سلام ہے سب روم دے سلام سب روم دے سدا مو سو یا کچھ پر روم دے اسیب نہ تا پوچھو اسیبا اچھا پر روم دے اسیب گوڑا خلتا ہے اسیب روم نہ نہ نہیں ماما کی گالا شہید ہری شرمی جی نو سب یوٹیوب ویڈیو ہے یوٹیوب نہ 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 مچھی دا کہ پس میں سم لڑ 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 دو او س س س بکی دی دک وری جی دی دک وری جی دی وری جی دک دے او وری جی دک دے نری وری جی گھاٹ وری جی دی او چرگی دی او دم پوخت تے تشپین پک نشتے پنا او ہڑکو قربات ہو جی قربات ہے شراد تا ہڑکو غم ما کا چاو من پک نشتے نہ نہ دا سمو کو کرا تو زیدہ سیدہ کنا چلے کہ دا سمو نہ ملو جی لگ وتا خپل ار سکے چوٹے دغه ده موجا راغلی په نه نه یوټیوب پر ویډیو جوړم درا ها نو خان راغلی ګور چې کتر راغلی ټول خلک د نیو راغلی د نیو وند وړو فل راغلی دي ان وړو پر دوه باسم شوی دی یار س دوه باسم شوی دی امونه دی وای او شي بس شمشره ته اوس ته زوم مړی اوس موسی دی نو ما کړو که تاسو کوری په راغلی دا غدا ټیم اوټ شو دی ونی مزه باجی شو دی خیوم بچلې شو نیو نیو کې نه وره نیو نیو نه مونږ نه
صحيح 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 أسيبه نوروك من ذاك نشجع بفوز برا كاميرا ده شيء كذا يمان أسيبه دلوا بفوز برا ترى وراكي بينو بريدا مرة ترى شو وجهتك ترى ده شيء كذا يمان ده هل يمكنك ان تكون هناك